بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین آ, آ, پروگرام دنن خبر سراغیم ستاسو کور با فدا عادل دا پروگرام تاسو ته پاکستان ټیلی ویژن په خبر مرکز نګوري ا کدن کو نندیر خبر د پرون د شپې ډیر خبر راغله پاکستانيانو لپاره پاکستان لپاره ډیر خبر او د فخر خبرو پاکستانی اتلیټ ارشد ندیم په جېولن تھرو کې ګولد میډل حاصل کړی او اولمپکس کې ریکارد قائم کړی دی د د 3.92.97 د میټر د دغې تروه چې دین مخ کې دومره اوګد تر چا نه د کړي صدر مملکت آصف علي زرداري وزیر اعظم محمد شفاعت شهباز شریف ارشد ندیم ته په دې غټه کامیابیونه باندې مبارک باد ورکړی دی په دې حق لا تفصيلي خبرو کو د سرسره پاکستان د مصلا فاج چیرمن جوائنټ چیف اف سټاف کمیټي اور سروسز چیفز ہوم پدیمو کا باندے پورا قوم تھا مبارک باد پیش کړی دی ارش ندیم انفرادی طور باندے گولڈ میڈل حاصل کولو والا پہلا پاکستانی ایتھلیٹ جوړشوی دے تاریخ رقم کړي دے ائی ایس بی آر دے حوالے سره باقاعدہ بیان هم جاری کړي دے دیسره سره مبارک باد اغا سټوډنټس تا چې په میٹرک امتحانات کې پناهم کې یا پلسم کې کامیابی و دي پرون داغه ریزالتو اټو وړاندې خیبر پښتونخوا چې کوم تعليمی بورډز دي داغه رېزالت انونس شو په وزیرالا هاوس کې دې حواله سره باقاعده تقریب منعقد شو جنګو یو ځل بیا میدان وړي دي او ټاپ کړه دي مختلف پوزیشنونه چکم دي پائے کې اکثریت تجنکو دي ا دې ټولو ته مبارک باد څوک چې پاس شي وي هم دي کپکم نمبر هم پاس شي وي دي خو هغه ته هم مبارک باد د هvale سره علی امین خان ګرناپور وزیر اعلی خیبر پختونخوا دا ویلی دي چې د خلکو پس سرکاري سکولونو باندې اعتماد بحال شي وي دي صوبایي حکومت دا سیمونه پورته کړې دي پر دې چې یو څو کالو کې چې خلکو خپل معشومان په سرکاري سکولونو کې خپل اعتماد سره په باور سره دا داخله ول شي دا هغه پاليسي دا چې هغه د وجنا ډیر زیاته फायदा علاوه کوي او د زوال پہلا وجه چې کوم دا ميرټ پام علي دا د ميرټ خیال چې موږ ساتو نو بیا به ملک او قام هم ترقی کوي او دې سره سره والدين ته په پکار دي چې خپل ماشومان او په تعلیم او تربيت باندې زیات نه زیات انوېستمنت وکړي د تعلیم هیڅ متقابل نشتا ډیر زر به تعلیم کارت هم جاری کوي په دې هم تفصيلي خبره کو نه پرا د बिजلې په قیمت کې 2 روپې او 53 پیسے فی يونټ اضافه کړی دا دې غرانه نوټیفیکیشن هم جاری کړی شوې ده او د سر سره تاسو په پدای چې بجلی قیمت کله زیات شي نور شې زونه شي خورډونوش د ضروری استعمال نور چې کوم سامان دے اغهام ور سره ګران شي خلکو ته بیا ډیر زیات تکلیف یو ده وجوهات د دې سړي په دې باندې هم راناجو رازو د پاکستان قومي هیرو ارشد ندیم انفرادي صدا باندې پاکستان ته ګولد میډل راوړې ده تقریبا په اولیمپکس هغه کې کډاسو ګوري نو اصل وېخ کاله پس انفرادي ګولد میډل پاکستان ته علاوه شوی دی بلکې اجتماعي کډاسو ګوري څنګه چې د هاكي ټیم خبره کوي چې پایې کډاست پته ده چې سمرا لوګاړي لوب کوي انفرادي هغه کې وی چې پایې کې پلیر یوازې میدان تر را کوزي کې خپل ملک نمائندګي کوي دا دا او دا سلويخ کاله پس پاکستان ته د اعزاز بل او شوې ده او تقریبا درې دهش کاله پس په عالمی ستابانه کې تاسو وګورئ په عالمی مقابلو کې نو دا پاکستان ته گولډ میډل راوړل د ارشد ندیم ارشد ندیم ته اغه مراد حاصل ندی چې کوم مراد د انډیا چې کوم اټليټ و هغه ته ټیک نوا چې کوم یو حد وی یو لائن وی اغا د ټول ملک تاسوکا سړیو غوري کا زنانه غوري کا مشران غوري کا ماشومان غوري پرون ټول قوم په د انتظارو چې ارشد ندیم د کوم کارکړه کې مظاهره کوي ارشد ندیم ا یو داسه کھلاڑی چې یو ډېر پسماندہ इलाके سره تعلق دی ډېر غریب خاندان سره دا غي تعلق دی صرف او صرف مونږ دا ویلې شو چې اغه تا اغه پروپر تريننګ نو ملو شي و صرف د سره جذباوا صرف د سره هماتو او پاګه همت په وج باندې د پاکستان تا ګولد میډل ترلاسه کو پټوله دنیا کې دا یو اغه لمحاتو چې کله د پاکستان نوم روښانه شو ټوله دنیا ا ټي وي سکرینز باندې دا مقابلې قاتلا چې د ټوله دنیا 12 کلاړیان یعنی 12 ملکونه په دغه برخه غستا نظائر خبره ده د اغه ملکونو نظر هم په خپل خپل کلاړی باندې و خپل خپل اتليټ باندې او دې سره سره کمنګ د اولیمپکس کې دلچسپي لرونکي چسوم د سپورت شارکین دي هغه په مختلف مقابلو کې دلچسپي لري تاسو په کتلی چې یو څومره مخصوص گیمز دي چې پای کې ډېر زیاته د خلکو دلچسپي لري دا کرکټ خپل شارکین دي دا فوټبال خپل شارکین دي څوک چې فوټبال ډېر خوښي هغه اکثره د کرکټ میچونو غوري څوک چې د کرکټ شارکین وي هغه اکثره د فوټبال میچونو ډېر شوق سره وګوري اولیمپکس یو داسې ایونت ده چې پای کې مختلف گیمز وی انفرادي گیمز وی پای کې اجتماعي گیمز وی مختلف ملکونو ترمنځ مقابلہي خود دې هم مقابلہي چې دا پته ولګي چې په کوم ملک کې پلیرز دا خلاړیان او تا کم کیسم ټریننګ ورکړی کېږي کم کیسم مرعات غيته حاصل وی اوس دنه پس چې ارشددین پاکستان ته راښینو زائر خبردا چې پاکستان حکومت باغي لپاره انعام اعلان هم کوي دي ته ډېر زیات انعام هم ملاويږي دي ته ډېر زیات اعزازات هم ملاويږي خو پګار دی چې ارشد ندیم غوندي زموږ چې کوم هری دي هغه پالشی اغه چې کوم دلته ټالنت دی دلته ټالنت هیڅ کمی نشتا کمی صرف د وسایل لا کمی صرف د ټریننګ دا دلته ک تاسو وګورئ نو انفرادي چې کوم ګیمز دي یا اجتماعي چې کوم ګیمز دي پاهي کې ډېر زیات کوم د کرکټ ټیم خبرو کو کوم د حقيقت ټیم خبرو کو د فوټبال ټیم خو زمونږ د نیشت برابر دی دا سي د هاكي چکم زمونږ ټیم زوال طرف تلت لري نو دا غو مختلف وجوهات دي اوس کوم مختلف ملکونو سره زمونږ کرکټ لوبه کې جنگي ګنوبیا پای کې دام کتلې کیږي مثال په توګه باندې په خیبر پختونخوا کې سمره سہولیت دي په قوالی سیمو کې سمره سہولیت دي پوه تاسو ګورئ چې نیم ټیم چې کوم د پاکستان اغا کې د خیبر پختونخوا د قبایلی سیمو سره تعلق لرونکو چې کوم پلیئر سي اغا شامل وي باوجود دې چې دلته اغا سټډیوم ستدي اغا اغا رنگه کرکټ ګراوند ستدي نو اغا رنگه سہولیت ستدي خو اغه به باوجود دلته چې کوم ټالنت ستدي نو اغه ټالنت پالیش کولو ضرورت د دا قسم په سونو ارشد ندیم په پاکستان کې موجود دي مختلف گیمز کې دا غي ټالنت شته دی خو دا غي حوصله افزایی کول بکار دي اغه مختا راوصل بکار دي میډیا په دغه خپل کردار لوبول شي چې دا قسم ټالنت مختا راوړي کوي دا سمسایل وی چې اغه مسایل حکومت ترسي حکومت ته پکار دي چې نور ډیر معاملات کې به هم زایر خبر اغه مسرفیات پی خصپورتس یو داسې شوبه ده چې موږ د سپورتس پزریبان د خپل نوي کول د منشیات نه بچکول شو د انتها پسندي نه بچکول شو د دهشتګرۍ نه بچکول شو زموږ میدانونه ویران دي زموږ د کريکټ ګراوندس کدا سوګوري زموږ د نور لوبو چې کوم میدانونه دي هغه ویران دي زموږ نوي نسل خصوسن کتاسو زموم پسما کیو ګوري دا ايس پنه شکه مبتلا دي نو دا نشه او دا تماشه او دا فزول وخت رول یا په سوشل میډیا باندې فزول وخت رول یو خو جسمانی فٹنس ته په رہم سپورت ډېر زیات اهمیت ته او د سر سره کتاسو ګوري سبای حکومت خو دا اعلان کړو چې د هر تحصیل پستاباند یا یونین کونسل پستاباندي با د سپورت میدانونو جوړوي کی خواغه منصوبه هم تر اوسه پورې مکمل نه دی په خور کې کتا سو ګوري انټرنیشنل معیار ارباب نیاز کرکټ سټډیم اوسه پورې مکمل شوه نه لري دلتا پهات آباد کې یو کرکټ سټډیم تیر دورې حکومت کې شروع شو اغه اوسه پورې مکمل نه دي ارباب نیاز کرکټ سټډیم کې باقاعده انټرنیشنل میچونو شیوي دي او سپورې دا ولې نه مکمليږي په دې حوالے سره ګورنر خیبر پختونخوا یو وزټوم کړو او دا ویلو چې د نړیوال افسوس خبردا چې ډومېسټک لیول باندې چې کوم کرکټ ته دا ریمچونه د پارهم ارباب نیاز کرکټ سټډیم چې کوم دی اوس پهوره تیار نه لري هلالکه پدې باندې ډېر زیاته پیسې ولګې دا اوس پکاره دادي چې دلته کده پی اس ایل بل سیزن راځي را روان سیزن راځي نو چې پای کې په خور د پارهم میچ نه دی د خیبر پختونخوا د قبایلی سیمو چې کوم کرکټ شائقین دي اغه غواړي چې د پی اس ایل میچونه یا انټرنیشنل کلر چې ټيم راشي نو دا غه میچ نه یا ټیسټ میچ یا ونډے یا ټ20 چاغه په پېخور کې دی په خپل استرګو باندې وګوري دې سره یو خو جذبه مخه ترازي او دې سره سره د ګورنر فیصل کریم کندی دا خبره بالکل ټیکتا چې سټډیم نهي ګراوندز نهي میدانونه نه ني نو ټالنت بسنګ مخه ترازي کارباب نياز کريټ سټډیم په پېخور کې موجود دی پای کې ډېر ځادکار شويب د نووله پدې کې دلچسپينه غستل کېږي ولې پدې کې پاکستان کرکټ بورډ دلچسپينه اخلي یا د صوبایي حکومت حواله سره چې کوم داغې په پارت باندې کوم کردار ده یا د وفاقي حکومت کوم کردار جوړيږي نو ګورنر فیصل کریم کوندي دا خبره کړې چې په کار دادي چې دا ټول ادارې د خپلو کې پشری کا باندې دا کیس ماغو کی چې کمز کم ارباب نیاس کرکٹ سٹیډیم دلتا بحال شي دے سره سره مختلف انفرادی گیمز دلتا سہولیات شته دلتا خو اغرنګې کوچز نشتا اغرنګې کوچینګ نشتا ٹریننگ نشتا دلتا پپې خور کې تاسو ګورئ نوې کله دا سکواش حوالے سره ډیر زیات مشهور دی په دنیا کې مشهور دی دلتا روشن خان هاشم خان کمر زمان دلته تاسو ګوري جان شیر خان دا هغه پلیرز دي چې په پیخور کې زیږیدل دي په پیخور کې چې کوم دي هغه ټریننګ کوي ده خو په کار دادي چې دا قسم گیمز ته توجه ورکړي شي د دې سره سره نه صرف صدر مملکت وزیر اعظم شه باشریو بلکې د پاکستان مصلا افواد چیرمن جوائنټ چیف اف سټاف کمیټي او سروسز چیف سوم ارشد ندیم ته مبارکباد ورکړي دي او دا ویلي دي چې پاکستانی اټليټ یو تاریخ رقم کړی دی, دی. مبارک باد ورکوه غا سټوډنټس تا چې په میٹرک پرونکوم رېزالتو پایي کې کامیابی ترلاسه کړې دا خصوصا اغه سټوډنټس چې کوم سټوډنټس ډیر زیات mehnat کړو اغي پوزيشنونه تر لاسه کړې دي په خپل خپل بورډز کې فرست سیکنډ تھرد پوزيشنونه او بیا په دې کې تاسو تپاتدا چې کم سکولونو معیار خنوي یا کوم سټوډنټس ډیر خ ا پرفورمنس نه کړې یاږي تپاتای چې ما سبق نه دی ویلې صرف په امتحان کې ناڅوم پرچي مې ور کړې دي هغه که پاسوم شي نو ډېر خوشاله وي او په اي گریډ کې او په بي گریډ کې او په سي گریډ کې ظاهر خبره د مختلف قسم مارکس راځي خو په پاکستان کې اوس خصوصا کمونګو ګورو نو نمبر د سټوډنټس ډیر زیات اخلي خو په عملي میدان کې بیا کمونګو ګورو نو دا هغه نمبرو مناسبت سره د هغه کارکړتګي نو د هغه پرفورمنس نو په کار داده چې صرف نمبرو باندې زور ورنه کو او په کار دا هم ده چې په دې کې دلبرداشت کولو ځان ضرورت نشته چې په دې کې تاسو ډیر زیات تک افغانې زاروکي دنیا پ بندلتا ختم نه ختمه نشي سلسلہ هم دلته ختمه نشي تاسو یو بنیاد دې ټک د چې میٹرک چکما کم سرټیفیکیټ دې نو اغازه خبره ده چې کم ماشومان چې کم نمبر واخلین واغي باندې ډیر زیات پریشري ا یو خو د معاشري ډېر زیات پرېشي د خپل ملګرو طرف نه ډېر زیات پرېشي والدین طرف نه ډېر خصوصا پرېشي هغه وایي چې زما زوی چې کوم دی ټیوشن هم کړی دی ما په ښوون کل کې هم اچولې ما باقاعده داغي فیسونه هم ورکړي دي دا اکثر د پرایوټ سکولونو کې دا مسله ای نو داغي نمبر ولې کم راغلي دي نو هر سټوډنټ چې کوم دی هغه به ډاکټر نه جوړيږي هر سټوډنټ به انجنیر نه جوړيږي نو ر ډېر میدانونو نه دي نو ډېر واسي دنیا دا نو پکار دا ديجټل سو محنت جاری وساتې مایوسی ګناله او د دې کې دا سه ناخوشګوار پېخې هم موږ ته راځي د میټریک امتحانات نه پس د اف اي ف اي سي امتحانات چکل رزلټ وشي دا غي نه پس دا قسم نفسیاتي مسائل خکار چکو ماشومان دي دا غي حوصله افزایي کول پکار دي والدین ته هم پکار دي چې په ماشومان باندې ما دکه سم پریشر نه چي يو ماشوم چې کم زهني رجحان دې غيته قتل پکار دي اغا کم فیلد طرف تر رجحان لري زوري نه چتا په ماشوم باندې تاسو اغا پریشر واچوي چې نه تب خامخا ډاکټر جوړيږي نن سبا د ډاکټرانو حالوم تاسو پداده چې ډاکټر خو جوړ شي ام بي بي اس موکي هاوس چابو موکي او بیا غينه پس ديتا ن سرکاري جاب ملاويږي نا اغا جونيور ډاکټر پرایوټ کلینیک کولا ولشي ما خو کم از کم 10 ډېر ډاکټر سکټلي دي چې خصوصا چې کوم الکان دي ځګه बेरोजगार اگر سیاګي تبیا د مستقبل حساب ته نه لګی دا چې جنکی ماډری لیدل دي چې اغه ای ډاکټری خو جوړ شي خو اغه نه پس بیا دا اغه ودونه وشي او بیا صورتحال چې کوم د تاسو په تد چې صرف ډاکټر جوړېدل نه ای دا کار اصلي توګه باندې خدمت هم کول وی پروند دا تقریبا کوم وزیراله هاوس کې و شو علی امین خان ګنڈاپور باقاعده پوزیشن هولډرز ته انعامات ورکړل او پدې موکا باندې خطاب هم وکړ اغه دا وی چې د زوال بنیادی وجہ چې کوم دا اغه د میرټ پامایي منګ د مېرټ خیال نه ساتو منګ د ټالنت خیال نه ساتو منګ دا خیال نه ساتو چې کمځه کې کم ځوان کم یا کما جنې پکار د کم ځه کې مېرټ چې کم خیال نه ساتل کېږي چرته سفارش یا رشوت چليږي نو ظاهره خبره ده دا سه خلکو ته چموکه علاوه کې نوغه سره اداره تباہ کېږي او دې سره سره علي امين خان غنڈاپور د خبرو مکوډا چې د دې رېزالت نه دا هم پته لګي چې سرکاري سکولونو باندې اعتماد بحال شوه دي موږ مختلف چکلا رېزالتس راځي د میٹرک یا د ایف ای ایف ای سی نو هغه کومورو چې د سرکاري سکولونو رېزالت ډېر زیات خرابي خو دې زله لګ اطمینان بخش رېزالت راغلي د 10 سکولونو مشته چې پاهي کې بالکل 0 پرسنټ داغي رېزلټي د 10 سکولونو اوس مخه تراغلي دي چې 100 پرسنټ رېزالت ورکړي دي استودنٹس فیل کیږي هم استودنٹس ظاهره خبره چي پايا مختلف سبجیکټس کې كلا فیل شي نو ظاهره خبره چې پر ريزلټ باندې د سکول مجموعه ريزلټ باندې هم فرق راځي پدې استودنټس کې امونګ یو باور دا باپردا جنې مولا چې په بورګه راغلي و دا ډېر زیاته حوصله افزا یو شو او ډېر زیاته ستاینه یو شو چې هغه پیرنټس هم لته موجوده پدې تقریبك کې د استودنټس پیرنټس موجوده ظاهره خبره داګه آ, لمحوی چې والدین لپاره ډېر د فخر لمحوی هغه د غواړي هر والدین د غواړي چې راشي زموږ معصوم د ترهقيو کې او بیا په داسې زینا پوزیشن اخستل چې کوم زینا باقاعده الته پردوی الته باقاعده په شټلکاګ بورګه کې جنګی زی سکولونه تزي سکولونه په هر ځای کې اشتدې خیبر پختونخوا کې هیڅ داسې مسله نشته او بیا داسې جنګی چې په کورونو کې زیات وخت سبق باندې تري په شټلکاګ بورګه کې سکول ته راځي او بیا داسې پوزیشن اخلي ومکه شټلکاګ بورګه کې بیا راځي او بیا د وزیرانانه باقاعده انعام حاصله ایدا سمره د فخر او قوم را د پیار لمحهوی پیرنټ ساباره وزیر اعلی خیبر پختونخوا دا خبروم کړي چې والدین د پکار دي چې د خپل ماشومانو تعلیم او تربيت باندې توجه وکړي دا اغا انوستمنت ته دا اغا سرمایه‌ګاری دا چې تاسو په مستقبله کې پکار راضي او د تعلیم هیڅ متبادل نشته اغا په هان وای چې ک تاسو خپل کلاس بدلول وغواړئ یعنی د لویر کلاس ن تاسو میډل کلاس ته ځان را وسل وغواړئ یا د میډل کلاس ن اپر کلاس ته ځان را وسل وغواړئ نو یو تاسو را موګه دا چاغه د تعلیم کتالیم تاسو حاصل کینو زائر خبر چې کوم سټوډنټس دي تاسو په دې بیوروکراسي کې تاسو په مختلف شوبو کې داسې ځوانان لیدلی چې هغه د ډیر غریب خاندانونو سره تعلق ساتي دا غیر پلار به سبق نه ویلې خپله چې کومه محنت کړی یو مقام ته ایزان رسولي او دا وجہ صرف او صرف تعلیم نو بنیادی ک تاسو پټینج کې معصوم دې طرف ته د د دې پام لرنا مو مسلسل اوساتې او نور فزولياتونه اوساتې نو ځای خبر دا تاسو لپاره به ترين انوېستمنت کېد شي تعلیم کارت اجرابا ډېر زر کې دهم وزیراله خیبر پختون خوېلی دي څنګه چې دلته د صحت کارت یو سلسله دا مفت علاج په حواله سره درسره سره چې کوم غریب پیرنټس چې څوک نشي افورت کوله چې خپل پیرنټس ته تعلیم ور کې اګه د لپاره به تعلیم کارت جاری کېږي هغه په ذریعہ باندې ودي پسکلو نو څوب کوي موفته کتابونه موفته بیگونه موفټ یونیفارم د سلسله چکو مده دا অলريډي جاري ده خو دې سراسره ډیر ماشومان داسې چې سکولونه نه بهار دي ډیر والدین داسې چېاغه د خپل ماشومانو سکول ته تګ نشي افورت کولی ډیر ماشومان متاثثه کلی چې ستریټ چلډرن دي ډیر ماشومان په ورکشاپونو کې چايلډ لیبر باندې اخته دي مجبوره دي په د چاغه مزدورۍ چې اونکي نو کورتا یو وخت روټه چي پیدا نه کی نو بیا داغه کور نه چلےږي ډېر خاندانون داسي چي پای کې صرف ماشومان باندې ډیپند مشران چکومي اغه یا وینا په دنیا کې نه یا مازوران وی یا بيماران وی نو دا قسم خاندانون چکوم دي دا قسم فاميليز څنګه قتل پکار دي او دا د حکومت ذمہ داری ده دا. دا قسم فاميليز سپورت کینو تعلیم کارت اجرا کزو کا شي نو زائر خبره ده دا, دا بډېره د فایده خبره ده ا راځو یو بل خبر طرف تا نې پر د बिजلې په قیمت کې د ور په اوټریپن پی سي فی یونټ اضافه کړي دا باقاعده د هvale سره نوټیفیکیشن هم جاری شوې ده نې پر د سنټرل پاور پرچازنګ ایجنسی د बिजلې په قیمت کې د اضافه کولو درخواست قبول کړي ده او دا اضافه کړي ده او نې پر چکم د هvale سره اعلامیه جاری کړي ده هغه مطابق د बिजلې په قیمت کې اضافه کوم دا د فیول اډجستمنت په مت کې کړې شوې ده او په دې مت کې صارفين نه به کوم اضافي وسول یاني هغه به د اگست په بلونو کې کی کیږي موږ د سرزموږ د پروګرام وخص ترسي خپل کوربه فدا دي تل تجارت ورګي دا, دا الله